السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زم تاسو ورور تاسو ملګری عطا خان، تاسو ګورئ ټیکنیکل پښتون او د یو نوی ویډیو سره نن حاضر یم مرګرو. او ویډیو ډېر اهم ویډیو د تاسو لپاره څوک چې ټیک ټاک یوز کوي، ټیک ټاک د لپاره څنګه کولی شو چې ویډیو سازو کو کم ایډیټینګ ځته زه نن په دې ویډیو کې ښیم. هغه ویډیو نن سبا په ټیک ټاک کې ډېره زیاته وایرل ده. هر سړی دغه شانتې ویډیو خوښوي، نو هغه شانتې ویډیو تاسو هم سازولی شئ. خو پلیز ویډیو په سکیپ کوئ نه، ویډیو پوره سره وګورئ. او که زموږ د یوټیوب چینل ته څوک نوي راغلي نو پلیز دا سره سبسکرایب کړئ او د ویډیو سره لایک کړئ او کمنټس وکړئ چې آیا ویډیو هم خوښه شه یا هم خوښه نه شوه. ځکه چې دا چینل صرف د پښتنو دپاره دی، پښتنو وروڼو دپاره دی. په دې کې موږ داسې د داسې قسم ویډیو په مخ اپلوډ کوو. نو پلیز دا چینل سره ضرور سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن سره ضرور دباو کړئ. نو ځو د ویډیو طرف ته، لیټس گو. ښه ملګرو، د ټول نه مخکې به راشئ تاسو خپل کاین ماسټر اوپن کړئ. چې په کاین ماسټر تاسو کله اوپن کو، تاسو ته په دې ځای کې په دې پلس په دې نشان باندې تاسو کلیک واخلئ. دا پلس د نشان دی، په دې چې تاسو کله کلیک واغستو بیا په دې کې تاسو دا یو سلیکټ کړئ. صحیح شوه؟ دا یو په تاسو سلیکټ کړئ. صحیح شوه؟ چې دا تاسو کله سلیکټ کو، تاسو ته به داسې انټرفیس راوړي. صحیح شوه؟ په داسې انټرفیس کې به تاسو داسې کار وکړئ چې دا د میډیا د آپشن دی. د میډیا په دې آپشن باندې به تاسو یو پرې کلیک واخلئ. چې په دې تاسو کله کلیک واغستو، تاسو به راشئ خپل چې دا تاسو ګیلري ده. صحیح شوه؟ په دې کې تاسو په کوم یو پیک باندې ویډیو سازوئ، هغه پیک به تاسو ځان سره سلیکټ کړئ. زه دلته یو پیک سلیکټ کوم. ما دا یو پیک چې کوم دی دا سلیکټ کړو ځان سره. دا پیک به تاسو دلته کې لاندې راشي. صحیح شو؟ چې دا دلته لاندې راغی، بیا پس تاسو دپاره دا آپشن کلیک کړئ. دې ځای کې نه به تاسو بیک شئ. چې دې ځای کې تاسو بیک شئ، لاندې په دې تصویر باندې به بیا یو پیر کلیک واخلئ. صحیح شوه؟ په دې تصویر چې تاسو کله یو پیر کلیک واخیستو، بیا دلته کراپ د نشان دی، په دې کراپ په دې نشان باندې به یو پیر کلیک واخلئ. چې په دې تاسو کله کلیک واخیستو، په دې کې بیا دلته میز کې دا دوه کرښې دي. صحیح شو؟ پوینټونه دي، په دې باندې تاسو کلیک واخلئ. دا به داسې شي تاسو دغه. بیا به تاسو واپس په دې ځای باندې کلیک واخلئ. په دې چې تاسو کله کلیک واغستو، دې ځای نه تاسو بیک شئ. دې ځای نه تاسو بیک شئ، تاسو سره پورټری چې کومه ده یا سونګ دی، هغه ورسره تاسو ایډ کوئ، په هغې باندې تاسو ویډیو سازوئ. نو که تاسو سره په اډیو کې، نو تاسو په دې اډیو باندې کلیک وکړئ. هغه پورټری به یا به سونګ ځان سره ایډ کړئ دلته کې. که تاسو سره چېرې کې په ویډیو کې پورټری، نو تاسو بیا په دې لیر باندې به کلیک واخلئ. چې په دې لیر تاسو کلیک وکړو، بیا په دې بره میډیا باندې بیا کلیک واخلئ. په دې میډیا چې بیا تاسو کلیک واغستو، په دې ځای کې تاسو خپل هغه پورټری بیا دې ځای کې نه ځان راواخلئ. داسې چې تاسو کله دې ځای کې پورټری راواخسته، تاسو به سمپل راشئ، په دې قنچې په دې اپشن باندې به یو پرې کلیک واخلئ. بیا لاندې ایکسټرکټ آډیو باندې به کلیک واخلئ. بیا به ډایرکټ راشئ، په دې ډیلیټ په دې اپشن باندې به کلیک واخلئ. صحیح شوه؟ چې په دې تاسو کله کلیک واخیستو، تاسو ویډیو ډیلیټ شوه او آډیو چې کومه ده هغه د لاندې دلته تاسو سره آډیو پاتې شوه. صحیح شوه؟ بیا به تاسو په دې پیک باندې یو پرې کلیک واخلئ. په دې چې تاسو کله کلیک واخیستو، دا به په دې سایډ باندې به ګوته کېدوئ او داسې به یې راکاږئ. صحیح شوه؟ راکاږئ د دې ویډیو سره دغه سره به یې برابر کړئ، چې کوم د آډیو د دې سره به یې برابر کړئ. چې دې سره تاسو کله برابر کړو، بیا به دې سر ته پکې راشئ. دا پورټري ده، نو هغه شانتې به زه بیا تاسو ته وایم، بیا په دې لیر باندې کلیک واخلئ. دا پکې بیا لیکل غواړي. زه دا سونګ دا پورټري لګاورم چې څنګه پورټري ده. صحیح شوه؟ نشې کول د ماتو زړونو کار دی. نشې کول د ماتو زړونو کار دی. دا زه لیکم. تاسو په دې لیر باندې به سمپل په دې لیر باندې تاسو به کلیک واخلئ. په دې تاسو کله کلیک واغستو، بیا په دې ټي په دې اپشن باندې به کلیک واخلئ. په دې چې تاسو کله کلیک واغستو، تاسو به اوس دلته کې خپل هغه پورټري ولیکئ. صحیح شوه؟ زه لیکم. په دې کې سره ایموج هم لګولی شئ. صحیح شوه؟ چې کوم ایموج تاسو په کار وي هغه تاسو ورسره هم لګولی شئ. زه به ورسره دا یو ایموج ولګوم. دا ما کله ولګو، تاسو به داسې کار وکړئ، تاسو به دې ځای ته راشئ. تاسو به سمپل په دې لاندې دا لیکل چې کوم دي، په دې ځای کې باندې په دې سایډ باندې به ګوته کېدوئ او دا به هم داسې راکاږئ. صحیح شوه؟ د دې سره به یو شان دي کړئ. چې دې سره تاسو کله یو شان کو، بیا به پسې تاسو بره په دې ډبل ای باندې کلیک واخلئ. صحیح شوه؟ په دې ډبل ای چې تاسو کله کلیک واغستو، په دې ځای کې به تاسو ته د لیکلو د سټایل چې کوم دی دا تاسو سره به راوړي. صحیح شو؟ تاسو سره به دا دوه اکثر راوړي. صحیح شو؟ دلته کې دا یو به تاسو سره اکثر راوړي. نو که تاسو نور دغه لیکل ډاونلوډ کوئ ځان له او صحیح مزدار سټایلش لیکل ډاونلوډ کوئ، تاسو سمپل په دې باندې کلیک واخلئ. په دې چې تاسو کله کلیک واغستو، نو تاسو نیټ به ورته آن کوئ. صحیح شو؟ په دې ځای کې بیا تاسو د لیکلو هغه اپشن راوړي، نو هغې کې تاسو ځان ته لیکل ډاونلوډ کولی شئ. خو دا به کوئ چې نیټ به ورته آن کوئ. نو ما سره الریډي ډاونلوډ دي. زه په دې کې یو سلیکټ کړم.
زه پکې دا یو ما سلیکټ کو بیا واپس بیک شم د دې ځای نه دې باندې به کلیک واخلم دې نه به زه بیک شم چې دې نه کله زه بیک شوم بیا به زه داسې کار وکړم چې سمپل به دې کلر به دې اپشن باندې به کلیک واخلم صحیح شوه په دې باندې ما کلیک واغستو په دې ځای کې به دا خو سپین دی صحیح شوه چې که تاسو هر رنګه لیکلو کم یو کلر ورکوئ نو هغه تاسو بیا ورکولی شئ دلته کې دا دې ځای ته راوستی شئ بیا پسې دا دې ځای ته شین ورکوئ نو دغه شان به راولئ ګرین نو زه خو سمپل سپین ورکوم نو دا په دغه سپین باندې صحیح دی د سپین کلر د دې صحیح دی دې ځای نه زه واپس شم بیا په دې کې لاندې لږ راشم لاندې چې زه راشم په دې باندې به زه کلیک واخلم دا به آن کړم صحیح شوه دا به آن کړم دا چې ما آن کو بیا به په دې واپس کلیک واخلم او په دې ځای کې چې کم دی دا به راولم دې تور ته صحیح شو دا ما دې تور ته راوستو او لاندې دا په دې 66 باندې ولاړي دا به تاسو راولئ 100 ته به یې کوئ بیا پس واپس دا ټیک مار دا نشان وایي دې ځای نه به تاسو بیک شئ دې ځای نه تاسو کله بیک شئ بیا خپل د لیکل تاسو په دې سایډ باندې دغه شی نه په دې باندې ګوته ښودی شئ داسې غټولی شئ او وړوکی کولی هم شئ دا به داسې زه راغټ کړم دا ما راغټ کو صحیح شوه اوس په دې زه بیا د دې نه به زه دا آپشن به پسې کلیک کړم دې نه به زه بیک شم صحیح شوه دا تاسو دغه شان راغټ کو بیا به واپس لاندې په دې لیکلو باندې یو پر کلیک واخلئ په دې لیکلو ما یو پر کلیک واخیستو صحیح شوه بیا به زه آن انیمیشن ته راشم آن انیمیشن دا یو دی صحیح شوه دې له به زه اوس آن انیمیشن ورکړم آن انیمیشن دله زه ورکوم زه به دله دا یو آن انیمیشن ورکړم لاندې چې کوم دا دغه دی دا 0.5 او 1.0 دا چې کوم دی دا به زه راولم داسې دغه 5 نه به لږ راکم کړم صحیح شوه دغسې صحیح شوه بیا به زه واپس په دې باندې دغه وکړم دا سیټ دغه شی چې کوم دی په دې باندې به کلیک واخلم دې نه بیک شم اوس به راشم آوټ انیمیشن ته دا آوټ انیمیشن دی په دې کې به اوس آوټ انیمیشن ورکړم په دې کې به لاندې راټ شم زه به دلته کې آوټ انیمیشن ورکړم دا یو به ورکړم دا هم داسې راکړم په دغه زوړ حساب باندې د 5 نه به لږ رامخکې کم دغه شان به یې پرېږدم صحیح شوه اوس چې کوم ځای کې پوټر شروع کېږي زه هغه لږ اورم چې کوم ځای کې پوټر شروع کېږي په هغه ځای کې به دا پرېږدو دا اوس په دې ځای کې پوټر شروع کېږي دا لږ رامخکې کوم دغه شانتې به رامخکې کړم او په دې ځای کې به بیا د دې قنچۍ په دې نشان باندې به کلیک واخلم دا یې تاسو ته قنچۍ د نشان ښکاري په دې به کلیک واخلم او په دې ټرن ټو لیفټ اپ پلی هیډ په دې باندې به زه کلیک واخلم دا یې ویني په دې چې ما کله کلیک واخیستو دا به دې ځای کې اوس شروع کېږي تاسو ورته ګورئ نشې کول د ماتو زړونو کار دی دا دغه ځای کې صحیح شوه په دغه ځای کې به زه بیا سټاپ کړم او واپس به راشم په دې کراپ په دې قنچۍ په دې نشان باندې به زه یو پیر کلیک واخلم او بیا به دلته کې لاندې په دې باندې به زه کلیک واخلم صحیح شوه دا په میس دا لیکل دلته کې 2 شو خیال هم دی ورته په دې کې دا لیکل 2 شو اوس په دې کې موږ د بله فقره لیکو ملګرو نو تاسو په دې باندې په دې خوا لیکلو باندې به کلیک وکړئ په دې چې کلیک واخلئ بیا بره دغه کیبورډ د آپشن دی په دې کیبورډ په دې آپشن باندې به تاسو کلیک کوئ چې په دې تاسو کله کلیک واخیستو دې ته به صبر وکړئ په دې ځای کې به دا خړ کړئ او نور به پکې ولیکئ صحیح شوه کومه چې بله فقره ده هغه پکې ولیکئ زه پکې اوس بله فقره لیکم په دې کې زه ایموج هم ورکوم بل ایموج به وله ورکړم دا به اوکې شي صحیح شوه دا چې کله اوکې شو دا اوس تاسو کتی شئ نشې کول د ماتو زړونو کار دی په زړه روغ خلک نشې څه پیژني چې دغه ځای باندې ووي ما دغه نه لیکلی دی دا به زه بیا سټاپ کړم صحیح شوه دا به زه سټاپ کړم او دا لیکل به دي دا به لږ دلته کې لاندې راولم دې سایډ ته به راولم په دې ځای کې بیا زه د قنچۍ د آپشن کلیک کړم او لاندې دغه به بیا زه کلیک کړم دا یو آپشن چې کوم دی دا به زه کلیک کړم دا په دې ځای کې بیا کټ شي صحیح شوه دا په دې ځای کې کټ شي بیا چې تاسو بل لیکل وکړو هغه به دغه شانتې ولیکئ صحیح شوه چې تاسو دې ځای کې پورې هغه ولیکو بیا به یې دغه شانتې د قنچۍ د آپشن ووایي لاندې دغه په دې باندې به کلیک واخلئ دا بیا په دې ځای کې کټ کړئ په دغه ترتیب پسې راځئ او دغه شانتې کټ کوئ بیا چې تاسو کله کټ کوئ صحیح شوه دا لیکل چې کوم دی دا په دې ځای کې نه بیا دا بله فقره چې کومه ده دا یو فقره نه ده دا موږ په دې ځای کې پرېښې وه صحیح شو دا یو فقره موږ په دې ځای کې پرېښې وه بیا چې دې خو پسې بله فقره ولیکل هغه بیا تاسو دې ځای ته هم راوستی شئ که په هر ځای کې بیا لګولی شئ دا بیا اوس تاسو ټایم ډېر نه ضایع کوم زه دا ویډیو سټاپ کوم دا لیکل غونډ لیکم بیا تاسو ته واپس ښیم چې ما څنګه جوړه کړه ویډیو صحیح ده ښه ملګرو تاسو کتی شئ دا ما ولیکل صحیح شوه دا لیکل ټول ما ولیکله تاسو بیا د هغې نه پس داسې چلو کوئ چې په دې تصویر باندې به تاسو یو پیر کلیک واخلئ
ستاسو سره چې کوم تصویر دی په دې ویډیو پر کلیک واخلئ. په دې کې به لږ لاندې راشئ، دلته کې به پکې تاسو دا یو چې کوم دی کلر ابجسټن دا به کلیک کړئ. په دې چې تاسو کلیک کړو نو دا یو به چې کوم دی دا به لږ لاندې راکاږئ. صحیح شوه. دغسې به لاندې راکاږئ او دا یو به پسې لږ راښکته کوئ. صحیح شوه. دا یو او دا پسې لږ بره کوئ. صحیح شو. دغسې دا یو به پسې لږ بره کوئ معمولي. بیا به واپس په دې آپشن باندې کلیک واخلئ. د دې نه به تاسو بیک شئ. چې دې تاسو کله بیک شوئ تاسو داسې چلو کوئ چې په دې لیر باندې به بیا یو پیره کلیک واخلئ. په دې لیر هم کلیک واخیستو لاندې به راشئ دې یو باندې به کلیک واخلئ. صحیح شوه. چې په دې تاسو کله کلیک واخیستو په دې ځای کې به تاسو دا کلر چې کوم دی دا به تاسو سپین کوئ. صحیح شوه. دې باندې کلیک واخلئ دا بره بوځئ دا به سپین شي. صحیح شوه. بیا پسې واپس په دې دا اکثر دا دلته کې په دې ځای کې دا دې کې په دې چې یا سایډ باندې ولاړ دا به تاسو دې سو ته راولئ. صحیح شوه. دا په دې ځای کې باندې دغسې دا به دې سو ته راولئ. بیا واپس په دې باندې بره کلیک واخلئ. په دې به کلیک واخلئ. بیا به راشئ په دې باندې به کلیک سره واخلئ. چې په دې د سره کلیک واخیستو بیا به تاسو په دې باندې کلیک واخلئ. صحیح شوه. بیا په دې باندې چې تاسو کلیک واخیستو دا به تاسو اکثر بیا په دې کلیک واخلئ. دا به چک کوئ که دا په دې ځای کې دا بیا غټ داسې غټ راځي. صحیح شوه. داسې غټ راځي. صحیح ده. دا به تاسو وړوکی کوئ. صحیح شوه. دا به تاسو غټ نه راولئ. تاسو په دې باندې کلیک واخلئ. په دې باندې په دې چې تاسو کله کلیک واخیست دا به په دې ځای کې باندې کوئ. په دې باندې دا به وړوکی کوئ. صحیح شوه. دا چې تاسو کله وړوکی کوئ دغسې تاسو وړوکی کوئ بیا به تاسو په دې ځای کې په دې یو ګوټ باندې ګوته کېدوئ. چې په دې ګوټ تاسو کله ګوته کېدوئ دا به داسې راکاږئ. صحیح شوه. دغسې د دې سره به یو شان کوئ. صحیح شوه. د ما دې سره یو شان کړو. صحیح شوه. د دې سره یو شان شو بیا به واپس په دې باندې کلیک واخلئ. په دې چې تاسو کلیک واخیستئ بیا دا هم داسې راکاږئ. دې سره به یو شانتي کوئ. دې سره یو شان شو. صحیح شوه. دا اوس تاسو دا ګورئ دې سره دا یو شان شو. اوس تاسو زه پلی کوم دا ویډیو تاسو وګورئ. صحیح ده. نشې کول د ماتو زړونو کار دی. په زړه روغ خلک نشې څه پیژني او سیفي هر څوک خو ستا په شانتي نه وي. هر څوک د عشق تقاضې څه پیژني. کوئ نو سیو کولو آپشن دا به داسې کلیک کوئ. دا یو آپشن چې کوم دی په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ. چې په دې تاسو کله کلیک واخیستو دې ته به لږ صبر وکړئ. دا به لاندې دلته کې دا ایکسپورټ به تاسو ته راشي. صحیح شوه. دا ایکسپورټ چې کوم دی په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ. دا به تاسو سره سیو شي. صحیح شوه. دا چې دلته کې دا کرښه پوره شي دا به تاسو سره سیو شي. نو زه سیو کول نه غواړم زه به یې کینسل کوم. ملګرو که ویډیو مو خوښه شوې وي نو ویډیو سره لایک کړئ، چینل سره سبسکرایب کړئ او کمنټ ضرور کړئ چې ویډیو مو خوښه شوه که خوښه نه شوه. او که تاسو څه مطالبه وي چې یار په دې باندې ویډیو سازه کړه نو هغه هم تاسو ماته په کمنټس کې ویلی شئ. هغه شانتې ویډیو به زه تاسو له سازه کړم. تاسو لپاره به زه هغه شانتې ویډیو سازه کړم. نو که ویډیو مو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ، چینل سره سبسکرایب کړئ او د بیل د نوټیفیکیشن سره ضرور دبا کړئ. نو اوس ماله راکړئ اجازه. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. بای